د لوی او بخښونکي خدای په نامه درنو زده کوونکو، زه شفیق الله نورزی د هر ځله مخه تاسو ته خپل سلامونه او نیکی هیلې وړاندې کوم. خدای دې وکړي چې روغ او جوړ او د روغتیا جامې په تن ولرئ. د خپل قلم او کتابچه مو د ځان سره تیار کړی وي تر څو د درس مهم ټکي په خپل کتابچو کې یاداشت کړئ. درنو زده کوونکو، مخکې د دې نه چې نوی درس پیل کو، غواړم په تیر درس باندې یوه لنډه کتنه وکړو. درنو زده کوونکو، د موږ د تیرې ورځې درس د لومړي څپرکي لنډیز او پوښتنو ته ځوابونه وو. درنو زده کوونکو، د لومړي څپرکي لنډیز مو په څو ټکو کې په ډیر لنډ ډول باندې تاسو ته بیان کړ چې هغه د حجرې تعریف او د حجرې د کشف موده وه. همدارنګه ساده مایکروسکوپ مو تاسو ته در وپیژنده، مرکب نوري مایکروسکوپ مو تاسو ته در وپیژنده، همدارنګه الکترون مایکروسکوپ مو هم تاسو ته در وپیژنده او د اختراع مودې مو تاسو ته بیان کړي. همدارنګه د لومړي څپرکي لنډیز د لومړي څپرکي پوښتنو ته مو ځوابونه ورکړه. هیله من یم چې تاسو به هم په خپل کتابچو کې د ځان سره یادښت کړي. درنو زده کوونکو، هیله من یم چې تاسو به په خپل کتابچو کې د لومړي څپرکي پوښتنې د ځان سره هم یادښت کړي وي او ځوابونه به مو ورته لیکلي وي. همدارنګه تاسو ته مې کورنۍ دنده سپارلې وه چې د لومړي څپرکي د پوښتنو د تشریح برخو آخرینۍ پوښتنه وه چې تاسو ته مې ویلي وو چې د دې پوښتنې ځواب به په خپل کتابچو کې ولیکئ. زه باور لرم درنو زده کوونکو چې تاسو به هم خپل زیار وستلی وي او د خپل کورنۍ دنده به مو سرته رسولې وي. خو زه یو ځل بیا هم دا کورنۍ دنده تاسو ته تشریح کوم. د لومړي څپرکي د تشریحي پوښتنو د آخرینۍ پوښتنې یادونه تاسو ته کوم. هغه پوښتنه داسې طرحه شوې وه چې د حجروي نظریې مهم ټکي تاسو تشریح کړئ، یا هغه ارزښتمن ټکي تاسو تشریح کړئ. درنو زده کوونکو، هغه بنسټیز ټکي د حجروي نظریې عبارت دي له: اول، حجره د ټولو ژوندي اجسامو بنسټیز واحد دی. دویم، ټول ژوندي اجسام د یوې یا څو حجرو څخه منځته راغلي دي. دریم، حجرې ژوندي اجسام د یوې حجرې او یا هم د څو حجرو د یو ځای کېدو څخه منځته راغلي دي. درنو زده کوونکو، دا وه د تېرې ورځې د کورنۍ دندې لنډه تشریح. اوس راځو درنو زده کوونکو نوي درس ته. د موږ نوی درس بیا هم د یولسم ټولګي اړوند د بیولوژي مضمون اووم لوست دی. د لوست عنوان دی: پروکاریوت او ایوکاریوت حجرې. درنو زده کوونکو، تاسو به کله داسې فکر کړی وي چې داسې حجرې به هم په چاپیریال یا په طبیعت کې شتون ولري چې هغه مشخصې هستې ونه لري؟ نو دا موضوع به په نننی درس کې درنو زده کوونکو تاسو ته واضح شي. درنو زده کوونکو، پروکاریوت او ایوکاریوت حجرې، دا د موږ د نن ورځې د لوست عنوان. او د پروکاریوت او ایوکاریوت د حجرو توپیرونه چې ما لیکلي دي، او د هغه حجرو توپیرونه. د درس موخې، د نننی درس موخې څه دي؟ درنو زده کوونکو، موږ باید کومو موخو ته ورسیږو؟ د درس په پای کې د تاسو درنو زده کوونکو څخه هیله لرم چې ایوکاریوت او پروکاریوت حجرې تعریف کړئ. دا زمونږ د درس یوه موخه ده. همدارنګه د ایوکاریوت او پروکاریوت توپیرونه درک. د تاسو درنو زده کوونکو څخه هیله لرم چې د درس په پای کې بیا هم څه وکړئ، کوم فعالیت پای تاسو ترسره کړئ، کومه علم تاسو پیدا کړئ چې د ایوکاریوت او پروکاریوت توپیرونه درک کړئ، چې د دې دواړو دولونو حجرو ترمنځ کوم توپیرونه شتون لري. درنو زده کوونکو، لکه څنګه مو چې وویل چې د حجرې جوړښت څو اساسي اجزاوې لري، چې هغه اساسي اجزاوې تاسو په تیر لوست کې هم لوستلي دي، همدارنګه په تیرو صنفونو کې هم تاسو وار وار هغه لوستلي. هغه اساسي اجزاوې حجروي دیوال، سایتوپلازم، حجروي غشا، همدارنګه هسته. اوس درنو زده کوونکو، حجرې دمدې هستې د درلودلو
او نه درلودلو په اساس باندې په دوا دالو باندې ویشل کیږي چې یو ته منګه وایو پروکاریوت او بل ته منګه وایو ایو کاریوت حجره په څو ډالو باندې ترانو زده کوونکو ویشل کیږي په دوا ډالو باندې ویشل کیږي حجره د هسته لارلو او نه لارلو پاساس پدوا دالو ویشل شوی البته درنوز د کومکو دی یادول ورده چې موږ باید وایو چې حجره د منظمې هسته لارلو او نه لارلو په اساس په دوه ډلو ویشل شوی دی دا دوه ډلې درنوز د کومکې کوم دي دلته لیکم درنوز د کومکې حجره اوس دغه حجره په دوه ډلو باندې ویشل د څه په اساس باندې په دوه ډلو باندې ویشم د منظمې هستې د درلودلو او نه درلودلو په اساس باندې دا حجرې زه په دوه ډلو باندې ویشم یوه ډله حجرې دي درنو زده کوونکو پروکار یوتا او بله ډلې دي ایو کاریوتا منګه ورته ویلای شو پروکاریوت او همدارنګه ایو کاریوت درنوز د کومکو خپل د پروکاریوت کلمه په دوا برخو باندې ویشل کیږي یعنی خپل پروکاریوت د دوه کلمو څخه یا د دوه اصطلاحاتو څخه اخستل شوی دی چې یو ته موږ وایو پرو او بل ته موږ وایو کاریون همدارنګه دا هم د دوه اصطلاحاتو څخه اخستل شوی دی دوه جملو څخه اخستل شوی دی چې یو ته موږ وایو ایو او بل ته موږ وایو کاریون درنوز د کوونکو پرو په معنا د څه دی او کاریون په معنا د څه دی پرو په معنا د لومړنۍ یا ابتدایي او کاریون په معنا د هستي یعنی پرو کاریوت حجره هغه حجره دي چې دوی منظمي هستي نه لري او د دوی هستي لومړنۍ دي یا ابتدایي دي نو د اندې په خاطر باندې دوی ته د پروکاریوتا هغه اصطلاح کارول شوی دا څه ډول حجرې دي درنوز د کومکو دا هغه حجرې دي چې دا منظمي هستي نه لري مایتوکاندریا اندوپلازمیک ریټیکولم واکیلونه او داسې نور ارګانلونه د حجرې په دوی کې شتون نه لري یوازې رایبوزوم لري او د دوی رایبوزوم هم کوچنی ولی درنوز د کومکو رازو ایو کاریوتا تا ایو کاریوت د دوه اصطلاحاتو څخه اخستل شوی دی یا د دوه کلمو څخه اخستل شوی دی چې ایو په معنا د حقیقي او کاریون په معنا د هستي یعنی دا هغه حجره دی چې د دوی په منځ کې یو منظمه حقیقي هسته شتون لري سربیره پر دې درنوز د کومکو چې په دوی کې یو حقیقي هسته شتون لري دوی پورا د حجرې ارګانلونه لري یعنی د مایتوکاندریا لري همدارنګه رایبوزوم لري غټ رایبوزوم لري یعنی دوی کې کوچنی و ولی په دوی کې رایبوزوم غټ دی واکیولونه لري پلاستید لري او داسې درنوز د کومکو یوه بله مهمه خبره چې زه باید تاسو ته د دې خبرې یادواري وکم په مجموعی توګه باندې موږ ویلی شو چې پروکاریوت حجره هیڅ یو غشادار ارګانیل نه لري یعنی هغه ارګانیل چې غشا لري په پروکاریوت حجرو کې شتون نه لري ولی په ایوکاریوت حجرو کې
ټول ارګانلونه شتون لري. درنوز د کوونکو رازو د تا چې پروکاریوت حجره کوم حجره دي او ایوکاریوت حجره کوم حجره دي. نو پروکاریوت حجره پروکاریوت حجرو کې ایو باکتریا او ارک باکتری شامل دي. یعنی باکتری که چې تمن په دوه ډلو باندې وویشو او په دې اواخرو کې باکتریا په دوه ډلو باندې ویشل شوې دي د پوهانو په مرسته باندې چې یو ته منګه وایو ارک باکتری او بل ته منګه وایو ایو باکتری، یا باکتری قدیمی او باکتری حقیقی. نو دغه دوه ډوله باکتری چې دي دا پروکاریوت دي، یعنی هغه حجری هغه ډول دي چې هغه حقیقی هسته نه لري. ولی رازو ایوکاریوت تا ایوکاریوت د انسانانو حجره، د نباتاتو حجره، د حیواناتو حجره، همداسې د فنجیانو حجره، د پروتوزواو حجره، دا ټول ایوکاریوت حجره دي چې دا حقیقي هسته لري. درنوز د کوونکو اوس رازم تاسو ته د پروکاریوت یو انځور په کتاب کې ښیم. تاسو ګورئ درنوز د کوونکو چې د انځور کې ټول هغه زمایم و همدارنګه کومه د حجرې داخلي جوړښتونه چې دي په دې کې ښودل شوي دي. درنوز د کوونکو دلته ښودلې دي چې و منظمه حقیقي هسته نه لري، ولی هستوي مواد هر خواته په حجرې کې خواره دي. همدارنګه ډي ان ای لري، رایبوزوم لري، کوچنی حجروي غشا لري، حجروي دیوال لري، بهرنۍ غشا لري، همدارنګه متروکه لري چې تاسو متروکې وینئ، او دا یوه بیلګه ده د پروکاریوت حجرو د حجرې، او دا یو انځور دی. واضح توګه باندې به انشاءالله تاسو ته معلومی. رازو درنو زده کوونکو د ایوکاریوت او پروکاریوت حجرو توپیرونه کوم دي؟ د ایوکاریوت او پروکاریوت حجرو توپیرونه درنو زده کوونکو کوم دي؟ نو زه په دې موقعیت کې تاسو ته زه دا رسموم. د ایوکاریوت د پروکاریوت او ایوکاریوت توپیرونه یا جدول ته اړتیا ده درنو زده کوونکو. په دې جدول کې په دې شانته ګانه دلته لیکم درنو زده کوونکو ځانګړتیا. دلته لیکم پروکاریوت، دلته لیکم ایوکاریوت. لومړی دلته ځانګړتیا د لاندې درنو زده کوونکو هر یوه ځانګړنه لیکم، او دلته لیکم چې دا یې لري او کې نه لري. لیکم مایتوکاندریا، پروکاریوت نه لري، ایوکاریوت لري. همدارنګه د مایتوکاندریا نه وروسته لیکم اندوپلازمیک ریتیکولم، پروکاریوت نه لري، ایوکاریوت لري. دریم لیکم کلوروپلاست، پروکاریوت نه لري، ایوکاریوت لري.
څلورم لیکم درنوز د کونکو ګلجی اجسام پروکاریوتی نه لري ایوکاریوتی لري همداشان هستوی غشا پروکاریوتی نه لري ایوکاریوتی لري رایبوزوم کوچنی رایبوزوم ډیر ښه پروکاریوت لري کوچنی ولی ایوکاریوت لري همداسې درنو زده کوونکو اووم حجروي دیوال حجروي دیوال د یادولو وړ د درنو زده کوونکو چې تاسو ته دا خبره واضح کړم گرچه په کتاب کې راغلی دی چې پروکاریوت حجروي دیوال نه لري ولی ایوکاریوت لري ولی نه کتاب کې ټایپي هغه اشتباه شوی ده ټایپي غلطي شوی ده نو حجروي دیوال هم پروکاریوت لري او هم ایوکاریوت لري نباتات البته لري یو ځل درنو زده کوونکو لنډ ډول باندې تکراروم ځانګړتیاوې مایتوکاندریا پروکاریوت نه لري ایوکاریوت لري اندوپلازمیک ریتیکولم پروکاریوت نه لري ایوکاریوت لري کلوروپلاست پروکاریوت نه لري ایوکاریوت لري ګلجی اجسام پروکاریوت نه لري او ایوکاریوت لري هستوی غشا پروکاریوت نه لري ایوکاریوت لري رایبوزوم په پروکاریوت لري ولی کوچنی دی ولی ایوکاریوت غټ رایبوزوم لري د خپل په شکل باندې حجروي دیوال پروکاریوت لري همدارنګه ایوکاریوت هم لري ولی په نباتاتو کې درنو زده کوونکو لکه تاسو په کتاب کې په 15مه صفحه کې یو جدول هم ترتیب شوی دی چې تاسو د دې جدول څخه هم ګټه پورته کولی شئ درنو زده کوونکو د درس په پای کې یو ځل بیا هم څو مهمو ټکو ته اشاره کوم مونږ څو اصطلاحګانې په دې درس کې مطالعه کړې چې د ایوکاریوت اصطلاح وه د پروکاریوت او هر اصطلاح او هر هماغه ډول حجرې مونږ تشریح کړې همدارنګه د حجرو توپیرونه مو هم پر جدول کې وښودل درنو زده کوونکو د مونږ د نن ورځې درس همدلته پای ته رسیږي او تاسو نه هیله لرم چې خپل کورنۍ دنده تر سره کړی او زه تاسو ته کورنۍ دنده سپارم د تاسو کورنۍ دنده به دا وي چې هغه ژوندي اجسام چې پروکاریوت دي د خپل په کتابچو کې لیست کړئ د راتلونکي درس پورې مو په الله سپارم ښه ژوند ولرئ